د احد په موقع امیر حمزه سید الشهدا امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ چې د پیغمبر علیہ السلام ور سره درې رشتې وي، یو خو امیر حمزه د محمد مصطفی ترو، بل امیر حمزه د پیغمبر علیہ السلام دوستو، دریم رشتہ چې امیر حمزه د پیغمبر علیہ السلام د پوی ورورو رضائی رور چوته وي. اغه لګیا دے او د قریشو کې تور وهل شروع کړی دي او دا مشرکان امیر حمزه ته الله قدم ډیر غټ ور کړو، دا سه لګیا دي لکه ټیپر مولې چوي، هم دغه سه لګیا دي په یو کانی دا سه لاس غره په یو لاس امیر حمزه تور چلی، د مشرکانو سرونه علیزي، صحابه ته ټول په تماشه دي، د سب منست وروته دغه هم ته کفار دي، دغه هم ته کفار دي، یو کافر همت نشي کولی چې په امیر حمزه گزارو کی دکا سے لگیا دے او دغه گٹی شاتا وخشی پٹ ناس دے د ابو سفیان خزی ہندی دا یو پلین جوڑ کرو، وخشی تیویلیو کہ دو امیر حمزہ سر دے قلم کو زان لا انعام دے، کلاش دے والا روڑو زان لا انعام دے، کڑو سینہ دے والا روڑل زان لا انعام دے. امیر حمزہ لگیا دے گزارو نکی دید شاتنا دا گٹ نراغے، امیر حمزہ چے مخ کی پپوج ورغے گزارے کو دد شان گزارو کو او امیر حمزہ لے دا سٹ او دا ملو والا گزار سر امیر حمزہ دا سے سر راتاو کو چے سر راتاو کو دا بیا پا مخ گزارو کو او امیر حمزہ پا گٹا بندے لاس کے خودل دیر دا سے دے وحشی تا نیغ نیغو قتل اور سا او روح تینا لار کلا چلار دتینا پوزا پریکلا سری تینا اوڑو ٹول پمنز سری کو زړو اینه ترو باسل او هغه هندي لو رسول چې دا وال استغ ارمان هندي سر پرې کو پوزه جدا کړه غوګونه جدا کړو بیا ول لرو باسو په غاخونو کې د ډیر سوخت او چکول چې اے حمزه تعالی قریش په خلکو کې داسې ویني توې کړې ستاد انتقام نه پر مستو اینه جو چکلے دا کارو کو دا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ لاش ډیر خراب شو. دیو جن دا اللہ حبیب صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ من اکڑا دا دا رسول اللہ مبارک پاپوا چی دا امیر حمزہ لاش لکل خزرات لے دا اللہ حبیب و طوی مزے ما برداشو کو تاسو رب برداشو نشی دا اغا شکل بدل کرے دے دا اغا اینے رائستے دا مزے تاسو مزے نو اغی طول را نڑل پیغمبر علیہ السلام ته چکل پته ولګي د چم زما د خوګ ترو زما د دوست او زما د رضائی رور اینه را استدا هغه غاخونو کې چکولې دا پیغمبر علیہ السلام ډېر خپه شو چې اے وحشی اے هندي ډېر د ظلم کار مو کړی دی داسې خو څوک نه کوي. بیا څه وخت تېرېدو د حضرت وحشی په زړه کې رانل چې تر کمی به د اسلام خلاف ګرځي راشه توبه وباسا، خو زړه کله منل چې تا به رسول الله مبارک معاف کی دا د منلو خبره ده چې تا به رسول الله معاف کی سوال نه پیدا کیږي. بہرحال یو زړه وته وی چې نه دا ډېر رحیم پیغمبر دی، دا ډېر شفقت کوونکی دی. حضرت وخشی مخ پټ کو تور لباس واچو صرف سترگی اخکار کړي تورے پلاس باندې را اور رسول اللہ مبارک پا مسجد کے ناستے یو خواہ علی ناستے بل خواہ عمر ناستے بل خواہ یو صحابی دے بل خواہ بل صحابی دے صحابہ دا تورو پلاس باندې ناس دی. وخشی پا یو کڑکے کی پا یو روشندان کی پا یو سراخ کی او قتل کہ محمد مصطفیٰ ڈڑا والدہ صحابہ دا تورو پلاس ناس دی دا سے ہوئی ریدو چکہ دا دی صحابہ لاسو لور لے مارغان با دی خوخی اخری لیکن زڑے کلکلو چی دا ایمان با قبلوم سوچ کو عقل جنگو چی ستری قو کم
آخر کی چغکڑا بے اختیار آواز دخلین اوخطو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ زدا گواہی کوم چی دا اللہ رب العالمین نا علاوہ بل الہ نشتا بل حاجت روا نشتا بل مشکل کشا نشتا بل دا اولاد ورکولو والا نشتا بل دا آواز و دا فریاد وردلو والا نشتا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن زدا گواہیم کوم چی محمد رسول اللہ دا اللہ بندہ دے او دا اللہ رسول لے دا آواز چی اوکو محمد مصطفیٰ رانیخ شو صحابہ رانیخ شو و تیو قتل وسو کے آواز کا وسو کی محمد مصطفیٰ و تودری دو کلے چی مخ کلاو کو نو اغا وحشیو صحابہ یو بلتو قتل او یو آواز کو چی دخو کلمہ موی حال ڈالے چی دا سر پس غمون گرزیدو محمد مصطفیٰ تاریخ والے ذکر کی ابن حشام وغیرہ سیرت ابن حشام کی حضرت عمر تور رو باسرہ وی محمد مصطفیٰ پریم دا دا امیر حمزہ غند کی سید شہداء وجلے دے دا سی سڑے زمون مجلس کے سنگ کی ناستی جی رسول اللہ پسیل اللہ کے خدے عمرہ معاملہ زما استان دا دا اللہ دا دا معاملہ دا اگر توحید کلماتی ویلی دی اگر لا الہ الا اللہ آواز کڑے دے کدا آواز پٹول عرب کی ہر ظالم و ہر جابروں کو دا خو پریدا دا خو زمات رو وجلے دے فرعون دا اللہ الوحیت تلاس چولو کہ فرعون دا توحید کلمہ ویلے و اللہ فرعون معاف کو دک ٹائم کے کیناستو دا اللہ حبیب و تو فرمائل چستا ایمان اللہ تا منظور دے خودم رد چ زمان مخل بیا مرازا بیا میں مخل مرازا اڈی روخیارو دا ولی تپوسے انکو لار صحابو توی دا اللہ حبیب چ معاف دے کو صحابی شو مسلمان شو بیا دے ولی اوشڑو وی کل چیز دا وحشی وینم ما تخپل امیر حمزہ رایا دیگی ما تا آغا دنگ وجود رایا دیگی ما تا آغا خیستہ باڑی آدیگی ما تا آغا خپل کاکاجی رایا دیگی ما تا آغا کٹشوی پوزا رایا دیگی ما تا آغا راوتلی اینا رایا دیگی ما تا آغا ظلمی رایا دیگی ما تا خپل رضائی دوست و رور رایا دیگی زچ دی وینم زما زڑتا قرار نرازی زما غمون زیادیگی زکا امیر حمزہ را ترایا دیگی دید زما مخل امر نرازی اغم وحشیو دیر دا حیاء سڑیو دیر دا غیرت سڑیو لار مکہ پر خدا مدینہ پر خدا دیر لڑی لار دا اسلام احکامات اس دا کول رسول اللہ وفات شو دا صحابہ دور دے دا رسول اللہ مبارک پشان کی گستاہی شوا مسلمہ بن کذاب آغا چکم دے دا نبوت اعلانوں کو اور زانی نبی شمار کو ایچ چاداکار نو کرے آغا ٹیم کے وحشی ہوئے چراش مقدہ دا رسول اللہ ترو دا اسلام یوستن سید الشہداء امیر حمزہ دی شہید کرے دے راش نن دا سے اوکا چا نن دا لوی دشمن دے اسلام ختم کا نو اللہ بدے معاف کی آغا تیس سوگ نش رسیدی دی پا غش کی دیر مڑنے ہو وحشی چی غش راہ کو او دا مسلم ابن کذاب تے برابر کو روح پا تندی باندے ہو لگی دو او برد منارین اخکت راگے بیاوتا چاہے او دل پا پیغور ہوئی چی تبا اللہ سر سنگ مہا مخ کے گے امیر حمزہ گند سڑے دے و جلے دے غلی شو سر اخکتا کچھ آو لوئی ظلم بکڑے دے خویو غیرت بکڑے دے امید دے چا اللہ بے باف کی دا اللہ دا حبیب دا نبوت دا پاس مسلم ابن کذاب دا بل نبوت اعلان کرو اگر مسلم ابن کذاب میں پغش وشتے دے ممکن دے چدا قربانی میں اللہ قبول کی رونو آگا سڑے محمد مصطفیٰ معاف کو عرض میں داو چدا معافی قانون پا دے عالم کی جوڑ کو دا ظلمون و علاج دانے دے چا ظلمون شروع کو بلکہ پکار دانے چا یو بل معاف کو اقول قولی هذا استغفر